د کراچۍ اسټریټ کرایم بېقابو ډاکوانو د یو بل بېګناه انسان د ژوند ډیوه مړه کړې. ټلیفون ورته وکړ چې تاسو څوک تېرې په سامان پسې که نه ما چا کفایت الله تلی دی ول چې هغه چا ایشتلی دی یو مطلب دا دی تاسو هسپتال ته ځان ورسوئ جناب. دا د کراچۍ کورنګي ډکیتۍ کې مزاحمت په وخت روجه په خوله بېګناه وژلی شوی حافظ قرآن کفایت الله دی. کفایت الله ډاکوانو د هغه موبایل په شوکولو په وخت وجلی کوم چې څه ورځې وړاندې کفایت الله د خپلې مزدورۍ په پیسو په قسطونو اغستی و. شاهجهان ویلي چې زما زوی په دې ماشوموالي کې د ګینترۍ بیلچې مزدوري شروع کړې وه. 3 ورځې وړاندې په قسطونو موبایل اغستی و او ډېر خوشحاله و، خو ظالمانو د یو موبایل په خاطر زما ارمانونه یې وریجول. ما مزدورۍ ګینترۍ بیلچۍ والا خلک پښتون څه یو ځای کې انصاف نشته دی. مطلب دا دی چې تاڼې والا خو موږ ته وایي چې موږ خپل کار کوو او کوي او هېڅ نه موږ وایي چې یاره میډیا والا موږ څه ساتو کي او مطلب دا دی چې زموږ دا مجرمان دغه شي ونیسي قاتلان ونیسي. مطلب دا دی چې کفایت الله رور سید الله خبر نیوز ته ویلي چې نور هیڅ نه غواړو بس انصاف دی وکړی شي. مالی والم ته خوشحاله دی وسه پورې چا دا نه دی ویلي چې چا ته ترخه خبره نه ده کړې وسه پورې. نو موږ انصاف غواړو. د مور یې په جړا په ویر سر دی چې زما د ګلونو په رنګ ماشوم یې ډېر په بېدردۍ وجلی. ورکوټه یې ډېر په وړو وړو لاسونه یې ماله مزدوري وکړه په ټوله روژه کې. زما له موبایل اوس ما یار مال پرکه او ما له موبایل واخیست په غریبۍ کې. د حیرانۍ خبره دا چې د قاتلانو سی سی ټي وي فوټیج هم موجود دي، ولې بیا هم 6 ورځې وشوې چې پولیسو د خپل روایتي بې حسۍ د لاسه مجرمان نیول خو لویه خبره. د هغوی په اړه ابتدایي معلومات هم لا نه دي ترلاسه کړي. نعمت زاده، خیبر نیوز، کراچۍ.